په کندهار ښار کې د ورزشکارانو لپاره یو لوی دولتي جمنازیم ګټه اخیستنې ته وسپارل سو. دغه جمنازیم د 50 میلیون افغانیو په لګښت جوړ سوی چې د جوړېدو چارې دوه کاله مخکې راپیل سوي وې. د کندهار سپورټ ریاست د مسلینو په وینا دغه جمنازیم په نړیوال معیار جوړ او د ورزشکارانو لپاره ټول سهولتونه پکښې موجود دي. په کندهار ښار کې یو لوی دولتي جمنازیم رسمان د پټي په پرې کولو سره ګټه اخیستنې ته وسپارل سو. د مسلینو په وینا یاد جمنازیم په نړیوال معیار جوړ سوی چې ټول ټال 50 میلیون افغانۍ په مصرف سوي. د کندهار بدني روزنې ریاست د مسؤلینو په حواله د یاد ریاست سره څه کم 12000 ورزشي لوبغاړي ثبت رجستر دي چې دا د سپورټ په برخه کې غوره اقدام دي، او هم به یاد دولتي جمنازیم د ورزشکارانو لپاره نور هم د ورزش په تمرین کې مرسته وکړي. د کندهار سپورټ ریاست رئیس محمد ابرار لبیب وایي د ځوانانو څخه غواړم چې ورزش وکړي، د بې ځایه ناستو نشې توکو څخه ځان وساتي. چمر دې لپاره زمينه برابر کړو وي ان بیا به خلاف ته بوله اکثر وخت باکر بوله مدير کښنه و او یو دونه چې نو جمنازون به شخصي جمنازون شو مش په کرایه اخسي هغه بدونه به دجا ونه دا کلبو علا به دومره واسط نو دینه چې موږ هغه نیولې وای او موږ هغه مصرف کړو او د دې پازي می پاک کړو ان الحمدلله دا ډیره غټه لاسته راوړنه سوله د کندهار د ولایت لپاره د ورزشکارانو لپاره او دا په ډېر غټ لګښت 50 میلیون افغانۍ په لګښت سره جوړ شوی دی. ځوانانو ته پیغام دغه دی نو چې سبا یا په حوزه کې بندي مور پلار چې ګرځي یا مسمبلي واته غوځېدلی یا خدای نه خاصه یو ځای په نشي توګه اخته یي نو ټول راسې د هغوی لپاره موږ زمینه برابر کړو. ګوره دا په ټوله کندهار لپاره اولنی ځل د عمارت چې دا زمینه برابره کړو نو ټول راسې هر څوک مثلا د هر دولتي جمنازیم دا هر ځوان لپاره خپل جمنازیم دی. زمر دروازې هر وخت ته خلاصې دي، کله بوته راځي، کله مزمت راځي، موږ داخله د سپورت دراسې په ورزش شو. او همدارسې ورزشي لوبغاړي هم د یاد جمنازیم په پرانست خوښ دي. سید احمد او محمد رفیق بیا وایي موږ تر اوسه رسمي دولتي جمنازیم ځای نه درلودی. د غزای به زموږ سره د تمرین په برخه کې ډېره مرسته وکړي او د اسلامي امارت څخه غواړو چې نور هم دغسې ځایونه جوړ کړي. دا د کندهار د ټولو ورزشکارانو لپاره ډېر ګټور دی چې په هغه کې موږ بېلابېل پروګرامونه او مسابقات نیولی سو. تر اوسه پورې موږ داسې جمنازیم دولتي جمنازیم نه درلودی چې په هغه کې موږ په ازادانه ډول سره موږ خپل مسابقات ترسره کړو. نو دا زموږ د کندهار د ټولو رسمي رشتو دپاره ډېر ګټور تمامېږي او ډېر مسابقات دلته کېږي، ډېر بېلابېلې رشتې شته په کندهار کې. د اسلامي امارت زموږ غوښتنه دا ده چې داسې نور جمنازیمونه هم د ورزش دپاره پرانیزي او د ورزشکارانو دپاره نور داسې جمنازیمونه جوړ کړي ترڅو ورزش په افغانستان کې، په کندهار کې، بلکې کندهار کې نه په ټول افغانستان کې پرمختګ وکړي ورزش. نو په دا خاطر زه د دې څخه دا یوه غوښتنه لرم چې داسې نور ورزشي ځایونه هم جوړ کړي او خلکو ته دې پرانیزي. په کندهار کې دا مهال درشت سپورټي فدراسیونونه فعال دي. سلګونه لوبغاړي په ملي او نړیواله سطح لوبیږي.